سویلی افریقا د ابراهیم بنوشتون خوخی خودلې ټیم سودی وای نیوزیلند به بیا هم افغانستان سره مخ شي. ریاض حسن وای اشمت الله شهیدی تر لوبیدل خواند راکوي. پر شعیب ملک د میچ فکسینګ قضیه پرانیستل کیږي. سلامونه اونې کې هلی یوسف خان مصر زمو فری هټ د هر کله کوم هله د ویډیو تر پای وګوره او زما یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. د سویلی افریقا کرکټ ملي لوبډلې لوبډل مشر ټیم ببو مالا رسنیو سره په خبرو کې ویلي د ابراهیم ځدران نشتون بل افغانستان سره د سویلی افریقا لوب اسانه کړي. ببو مزیات کړه ابراهیم ځدران یو بهترین لوبغاړی دی او همیشه د هرې پیاوړې لوبډلې لپاره یو ګواښ پاتې شوی دی. ټیم ببو مد افغان لوبډلې اوسنۍ لوبډلې ته چې د دې هېواد په وړاندې به په دریو لوبو کې ولوبېږي اشاره کړې او وایي چې اوسنۍ لوبډلې کې به رحمان الله ګربز د سویلي افریقا لپاره خطر وي خو زموږ لومړنی هدف به د دې لوبغاړي سوسول وي. وروسته له هغې چې د افغانستان او نیوزیلینډ لوبډلو ترمنځ ټیسټ کرکټ یوازینۍ لوبه لغوه شوه د نیوزیلینډ لوبډلې لوبډل مشر ټیم سوتی خواشیني څرګنده کړه او ډاډ یې ورکړ چې په راتلونکي کې به بیا له افغان لوبډلې سره سیالیو ته حاضرېږو. ټیم سوتی ویلي موږ ټول له افغانستان سره لوبې کولو ته ډېر لیواله یو خو له بده مرغه چې شدیدو روغتونو زموږ لیوالتیا له منځه یووړه. موږ به په راتلونکو کې هم د افغان لوبډلې سره حتمي ووینو خو په داسې شرایطو نه چې یوازې یو له بل سره ووینو او ګپ شپ وکړو. د دواړو هیوادونو ترمنځ لوبو ته د نیوزیلینډ لوبغاړي ډېر لیواله دي. د ملي لوبډلې ځوان توپوهونکی ریاض حسن وایي له لوبډل مشر اشمت الله شهیدی سره به لوبېدل زما لپاره ډېر ځانګړې وي. هغه ویلي اشمت الله شهیدی یو هوښیار او مدبر لوبغاړی دی او هر لوبېدونکی لوبغاړی ورسره ډېره تجربه ترلاسه کوي. ریاض حسن په تېر نهم پړاو شپږیزه کرکټ لیګ کې هم د اشمت الله شهیدی تر لوبډل مشرۍ لاندې د بندي امیر خامارانو لوبډلې کې ولوبېد چې کارکردګي د پخوا په څېر نه وه. عبدالمالک او ریاض حسن دوه هغه غوره آپشنونه دي چې د چپی ابراهیم ځدران پر ځای د سویلي افریقا خلاف د بل اوپنر رحمان الله ګربز سره د جوړې لپاره کېسل شوي دي. او د پای خبردا چې د پاکستان کرکټ ملي لوبډلې د نوي منټور په توګه تر ټاکل کېدو وروسته پر شعیب ملک نیوکې زیاتې شوې دي. تازه د دې هېواد پخواني لوبغاړي او مبصر باسط علي ویلي زه دې ته حیران یم چې څنګه یو کرکټ بورډ د خپل هېواد لپاره یو داسې لوبغاړي د منټور په توګه ټاکي چې په میچ فکسینګ کې کړ بي. باسط علي زیاتوي شعیب ملک ډېری وخت د پاکستاني لوبډلې سره دوکه کړې ده او که تاسې نشي لیدلې زه چمتو یم چې ثبوتونه در وښایم. له ملتیا ولیدو مو نړۍ مننه. ویډیو لایک او شیئر کړئ تر بیا ښې چارې. لوی الله مو منشه.